السلام علیکم ملګرو څنګه لیکه برابر دا مونږ بل پرینک جوړو ان شاء الله تاسو بخښ شي او دا خیرمار په باره کې دی بزنس حوالے سره نو ډیر خوند بو کی تاسو یې وګورئ او مونږ تاسو لپاره جوړو د بل پرینک پورې مونږ لره کې اجازه د لوی لپاره السلام علیکم وعلیکم السلام مرګری ستا نوم څه دی رفیع الله کار مار سکے کار مار نشتی غریب والے دے گرانا گرانی دا نمڑا ایسی بگی دون نئی نمونی دا رول دے خودے پیدا کڑے دے خلقو لدے کار بکے دیسی کار بکے چھے مرگری سوچ پا دی بدل شنو زندگی پا دی بدل شنو دا کم کار دے یارا زمونگ دا کپنی زما سر پاگی کپنی کی 4-5 thousand کسان کار کئی ہر یو کس چی دے اگر دور 15-20 thousand روپے ورز اڑی آؤ کا نا نمر گری کستا خوخی چے پاگی کار تام و لگو صحیح دا کنا آؤ کا نا زیا کا کار لزما سرا کم کار دے ستا کا سکار از دے ما خوار کار از دے ہر کار دی از دے تا خود تا خو مڑا بیا اغیل جوڑی دا اغیل پشان خکاریم صرف پدی مخی تا سادر خوری او چی سون روپای دا دخلا را جای نمیستا نمی زما پاس منا تا دا سوی دا کار می نلگی که نمنا خوش زا برا مرگری ستا تا وسوی نا چی غریب والی زدل غریب والی ختموم کنا نکوم دا کار سنگ بنا که تا نکومی با الکا تا شاٹکی گما کنا گور زتا تا خبر کوما تا دا شکلوم دی سی دا خیر مارا الکا خا خا سبر کباری میٹنگ کو میٹنگ دا کار خر سره میٹنگ کڑے دے دا خر سره می میٹنگ نه دے کڑے او دا ول نه خر دے چی میٹنگ مو زما غټ کپنی دے ظالم زما غټ نوم دے زما سره 4-5 دی دې ته کمپنی وای او دې ته کمپنی وای کنه دا خیر مارو کمپنی مزاله کز دماغ مش هټ کړه غریبی می خرزه تکینه لکینه لکینه تو ګور مرګری دا نستی به دي ختم شي او مزی کو په ویټ کی بغیر دی مړه بیا بستا سره کسان کار کوي ځاله کز داخلك بسو ای ځاله کز داخلك بسو ایستا خلکو سر سوی مړه تو ای ز بزنس کو نه دا بزنس نه دی دیس از ا بزنس بزنس نو صحیح ده کنه نه کې نه نہ کہ مڑا مر گری گورے دا شکل لی دا خیر مارو پشان جوڑ دے یارا جو تے مزا الکو اے خبر کم صبر کے کیمرا لگی دے ظالم کیمرا لگی دے دی نہیں خود دیکھڑا با یوڑے ظالم کیمرا خبر نہیں گورے ہاں او مائی گاڈ خبر نہیں کیا کرنا